عمر بویلی رضی اللہ تعالی عنہ کرب العالمین د قیامت پورس بانے اعلان ہو کی چدا ٹول خلق جنتیان دی سوا دیو کسنا. عمر د رب العالمین دومره یری دو پدے باب کی ویلزب وے مچا غیو کس بزیم دومره یری پدے زلبان پرتو خویل کرب العالمین د قیامت پورس بانے دسی اعلان ہو کی چدا ٹول خلق به جہنم تزی یو کس بئی چاغ بر جہنم نہ بچی. عمر بویل زو امید ساتم چاغ بزے ملک زما د خبر مقصد دار رو کہ د خپل دین حفاظت کے د خپل ایمان حفاظت کے او داد سوچی چ ہمیشہ ر پار ز کامیاب شما او زما امتحان دا پرچہ شروع دا ددی دو خبرو پر ایمین بینس کی چلے گا. زنی خلق دسی وی چی پاغی بانی یو خبر غالی بشی لکه دی مثال ویما زنی انسان دسی وی چی پاغ بانی یه را غالی بشی دسی مکوا که یه را دبانی غالی بشا کی دیشی چی در رب العالمین در رحمت نبیخی نا امیده شی بیام کپر تا ورسیگی. زنی انسان تتوی دا گناہ مکہ وندے کا عمل شروع کر دے وی او یا کالمی اوشو دے گناہ کی اختے ما زمنگا سیم تا پتن لگی بس بیا تباشو لے کہ دے درجے تا تا اور سید لے دے درجے تا چی ستا دمرن امیدی پیدا شولا چی بی خیر اللہ پا قرآن کس وی وَمَنْ يَقْنَتُ مِن رَحْمَتِ رَبِّهِ. اللہ فرمائی گمراہان در رب در رحمت نہ امید کی دا دیر ایر اب ہم نہ غالب اگ خدا میاد اساتا چھ دیر امید دیم دیر زیت نشی ولی اللہ دینے کی کزن انسان بانی امید دیر غالب شی دی انسان کے لا پرواہی پدی انسان کے جرعت علی الفجور دا انسان کے جسارت علی الفجور دیر دسی کئی ارہ گناہ کئی اوی اللہ غفور الرحیم دے باز دادوانا خبری ذکر محمد الرسول اللہ وی صلی اللہ علیہ وسلم الکیسو من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. اخیار انسان خو اغا انسان دے زان اپی جنی او دا رستا ورز ایر پارا دا قیامت نرستا یا ورز را دا مرگ نرستا یا ورز را روانا دا داغیر پارا تیاری وکی عاجز انسان قمقل انسان والعاجزو من اتبع نفسه حواها وتمنى علی اللہ زلی چی سغوڑی اگا کئیو پا اللہ خو میدون ساتی چی اللہ غپور رحیم دی. نن خود بکی انشاءاللہ زد اولی خبر وضاحت کوم چی اغدارا چی ماو تا چی پٹول دین بانی عمل کو دی پار با دا زورت دی خبری چی اول ماو تا پر رب العالمین یہ را پر ازلکی پیدا کو خود سمر یہ را پیدا کو رب العالمین یہ را پزلکی سمر پیدا کو دی با خیستا پیسلا اغی چی زمان امام محمد الرسول اللہ یا پیسلا کلی و دعائی کولا دا اللہ نبی بلا سنے چوت کرو اللہ تے بیویل اللہم قسم لنا من خشیتکا ما یہولو بی بیننا و بین معاسیک. یا اللہ دخپل یہ رینا دم رحی سرا کہ یا اللہ ستا و زمان دا گناہونو ستا دا ناپرمانین و زمان دا گناہونو چی سمر دا غری داغی دا پار حائل شی اللہ دم رئی را دا نغوڑو چی ستانا پرمانی پی نکو زمنگا ستا پمین کی دغا یہ را حائل شی چی ستانا پرمانی تا ون رسی گو باز دا دی دا پار با دعام کے اللہ تا بدا سوال کے یا سوک محمد الرسول اللہ اللہ تا سوال کے اللہ تا وی یا اللہ
دوم رئیر خورا کئی اللہ چی دید وجینا زماستانا دوم رئیر وی چی ستانا پرمانی پینو کوم بس ستا دا گناہونو او دا نا پرمانی پمینز کی دا یہ رحائی لکی گی اللہ بس قرآن کریم کی چی دا خبر گورو دا دیر یو احم خبر دا او زو چی کل سوچو کہ ما پا دنیا کی چی سوک سمر مجرمان دی سمر یا سمر چی سوک پا دین عمل نکی وجہ دار چی دی انسان پا زلکی در رب العالمین یہ را نشتا بس کر چا پا زلکی در رب العالمین پوری یہ را پری وطلا دا دی انسان نبیا یونا پرمانی نکی گی دا دی انسان چرت در رب العالمین یو حکم ہم نپوت کی گی زکما چی کم آیات تلاوت کلے دے دی آیات کی رب العالمین یو خبر کئے اللہ وی او خیاران خلق پی جنے عقل من خلق پی جنے دا اللہ ہر یو حکم دے ترسائی چی سلو دنے کری اغسر ترسائی یو لوزم نماتائی ولی اللہ یو جا ذکر کئی والذین یسلون ما امر اللہ به ایوسل اللہ چی او تسویلی چی دا کوا بس آغا کئی چی اللہ او تسو حکم کرے چی سی او تیویلی چی دی نزا دا حری حکم دا سر تر سول سوچ کئی ولی وجہ دارا ویخشون ربهم ویخافون سوء الحساب دا اللہ ہر حکم پزے ذکر اوڑی چی دا خپل رب نیری گی چی یا اللہ تستا مخی تا بز سبا و دریگم تبا ما سر بیسکی او دری خبری یہ رے پزلکی پکیوی چی سبا یا ورز را روان دا بد حساب را روان دے دی سخ حساب را روان دے چی دا اللہ مخی تا و دریگم زمارم ما تاوی چی دا گناہون دی ولی کول زمار بند دا زمار دا حکم ولی نا پرمانی کول دا خبر دی ولی دا ذکار کول دری خیستم ازداغ چی دا چاپ پزلکی سمر دا رب العالمین یہ رئی اق عمر دا رب العالمین حر حکم زیت رسائی چی سمر یو انسان دا رب العالمین یہ رئی دا زلن وزی اق عمر دا دی انسان نا حر گناہ کی گی بس پا دے امت کے نٹولن الوی سڑے سوکو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگد اللہ نا دیر زیادتی رہے دو دیر زیادتی رہے دو ولی صحیح حدیث کی راگ لی محمد رسول اللہ صحابہ ہوتے ویلی ہو انی اخشاکم للہ و اتقاکم زمان صحابہ ہو ستاسو دو ٹولنا زد رب العالمین نہ در طول نزیتی رے گا خو یو اہم خبر یادو ساتا یہ رم دو قسم یہ رئی یو یہ ردسی بھی چی سڑے دا چاد سزا نہیں رئی گی دا عذاب نہیں رئی گی دا یہ رم پزلکی پیدا کا زلکی ردا یہ رم پیدا کا چک دا حکم دا رب العالمین زمات کما زمان رب بمال سزا را کیا دا پا قرآن کشتری یری گا زکا چی ان بطش ربکا لشدید ستا درب را نیول گری دیر سخت وی ستا درب عذاب چی ردی تا بیر تینگی سوک نی دا ایرم پزلکی پیدا کا خودویم قسم ایر چی دا چی دا محمد رسول اللہ و دنیکانو خلقی ایرائی اگه یه را بلا یه رای اگه تا دمین یه را وی اگه تا درب دا معرفت مینا وی اگه تا دا اللہ دا پی جاندلو مینا وی پزلکی اللہ خب پی جاندلی دا اللہ قدر پزلکی دیر پروتی ندی دا وجه ندر رب العالمین ندی ری دو طولو نا پدی اومد که اللہ چا خب پی جاندل محمد صلی اللہ علیہ وسلم علماء یو خبر کئی چی سمر کم سوک رب العالمین خب پی جنی نو اق عمرہ دے دا اللہ ندیر زیتی لیگی او دا دی یو آسان گنتی دا پوئی دا پاری یو مثال واورا معشوم انسان دے معشوم دلا دا وور پو پلیٹ کی راوڑا انگارو لراوڑا دسی او تور نزدی کا دے وور نپی جنی دوار سب او تلا سرا چی او کیری شخلی تے مرسی ہوئی ولی زکا آقا تا دا وور پتر نشتر چی وور گنی صدوال کئی
غٹ انسان لا تور پو پلیٹ کی راوڑ وے دا پلاس کرا چھت کا غبت دے لاس زان را کر گیا چھ چھ اللہ پی جندلی اول پدی امت کے اللہ چا پی جندلی او محمد صلی اللہ علیہ وسلم او تقی دو جنا رب العالمین دیو حکم خلاف بے نکاو رب العالمین او تپ دنیا کے زیر ور کھڑو چھ تب جنت تزی او اللہ تویری چھ ٹول نلوی مقام پ جنت کی ستائی خود دی سرا سرا سمر یہ رب ایک اول در رب العالمین زمان مور عائشہ فرمائی رضی اللہ تعالی حد اللہ نبی تولش پہ جڑلے پس سجدہ پروت وی ما ہو تیویل یا رسول اللہ پہ مانزو والاڑو تو رب العالمین ندیری ری دو سمعی ری در رب العالمین نکا وی ما ہو تیویل یا رسول اللہ تا تخو رب اسی مرد سماب کری ری کستان بیل پرس کمیزے تھے شوی میتا تا اللہ معافی کریا دا اللہ نبی با در رب دا شکر پتور ویلے زد رب العالمین شکر ادا کو مد دے دا وجنا طول شپے دسیم کلے کلے کرے چھے دا ما خستن نو درے درے دے سارا پورے سترگونے اوخ کی روانی دی او جاڑی ولی جاڑی اللہ ہی پی جاندلے او دا آیاتی دا خلی نوزی ان تعذبهم فإنهم عبادوک یا اللہ کدی بندگان لو عذاب ورکے دستا بندگان دی اللہ او اللہ کا بخنا و تکے نو فینک انت العزیز الحکیم دی اللہ سم پی جان دلے ہو دا اللہ قدری پدی زلکی دا اللہ عزمتی پدی زلکی دنن انوتے ہو ہو پدی امت کی بے رستا چھد چاپ زلکی دا رب معرفت دیر زیتوی ہر سوک چیوی زلکی دی اول دا کی دوا چھے ٹولو نہ زیاد پدی امت کے اول سوکی دی دو دا اللہ نا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اس پدی امت کے ابو بکر صدیق دا رب العالمین نے ڈیر زیاد دی دی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو زلی یو مرغی ولی دلہ دا مرغی چی ولی دلہ دا رب العالمین نے ڈیر ابو بکر ماغا سڑے ہو چھے دا محمد رسول اللہ دا خلین اللہ ٹکے راختے ہو دا رب پواہی بانے چھے ابو بکر بم جنت تزی خواہ ابو بکر بکلویل مرغی ولی دلہ دے مرغی تا خطاب کئی یا لیتنی مثلو کا حیر ماندے چھے زستا گونتی وے ولی اسی تاثر حساب کتاب نشتے رہے ما پسی پتہ نلگی دا رب العالمین خبر را روان را چھے اللہ بز ما سر سکے وے پدی امت کے پا محمد رسول اللہ پسے ابو بکر پسے رستنے سڑے سوکو عمر بن الخطاب واللہ والا دیر مقام ورکڑے وقتم پا دنیا کی دا زیرے ورکڑے شئے چاگا اللہ دنیا کی دا پیسلہ شئے چرے با جنت تزیر خواغت سا عجیبا یہ رے و در رب العالمین دس یہ رے پا دے زلکی پرتوا روی پی جاندلے ہو دا اللہ قدر و عزتی پا دے زلکی پروتو یو زلی دا عبداللہ دا ابو موسیٰ اشعری زوی دے او دا عبداللہ عمر بن الخطاب زوی دے دوان صحابہ کرامو نو یو زلی عبداللہ ابن عمر دے دا ابو موسیٰ اشعری زوی تا وی تا تنا پتہ نشترے چی زما پلار ستا پلار تا سوی دے عمر یاد آو نو دا ابو موسیٰ اشعری زوی وی سی ہوتا ویلی وی و خبر ہے ہوتا کلی وا چی زمان پلار یعنی عمر ستا پلار ابو موسیٰ تا دا ویلی چی منگ دا محمد رسول اللہ صلی اللہ دین سمر محنتو نکری دی بس چی اللہ لالا داغی اجر را کی او دا رسول اللہ دا مرگ نرستا منگ چی سمر نیک عمال کری او سمرم جہادونم کری سمرم روجینی ولی سمرم منزونم کری چا اللہ ہم قرط سر بر خلاص کی او ما پا ہم قرط کی چی نس ازا پیرانی کی ہم زد اللہ نے دم رہی رہی گا مباز دے زمانی دخل کو پزلونو کی درب العالمین نے سمعی رنائی لگ نیک عمل چی سڑے ہو کی نو دو وحی پا انتظاری چی گنے زخو بیخی دا جنت ٹیک اداری مباز عمر بویلی دا اللہ نے دم رئی رئی دویل ارمان دے ارمان دا دے خبری رئی چی دا رسول اللہ پا جن کے میں کم نیک عمال کری اگر اللہ اجر را کی
خروس تم چې رب العالمین سر بر پری دی ام زبا خوشاله وو. ابو موسی شری وته ویلی عمر تا ویلی یار مون خود رسول الله نه سړی جهادونه کړی ډیر منځونه هم کړی ډیر روجیب نیولی زما خو دا امید دی چې الله به مونږ له دې ټول ثوابونه راکړي. عمر و تبیا ویلی زما خدا دا غره چې الله ما سر بر قرته معاف کی بس د دې خبر دا خبره چې وته وکړه نو دا ابو موسی شری زوی وی دا عمر زوی تا چې تا ته پته نشتا ستا پلار زما د پلار نه غوره او د الله نه یې رډی روا د دې د وجې نه ښه نیک اعمال یې کړي وو. حکومت یې داسې حکومت کړی چې په دنیا کې د هغه حکومت ته هیڅوک هم نه رسیږي. بیا خاص کر چې په کومه ورځ یې ساخه تله د عمر بن الخطاب دا غد دی رب العالمین نه دیری عجیبه غونت قصره مخکې ما یو ځل ذکر کړی مو چې کله ساخه تله د خپلې زوی ته وایي زما بچی عمره او عبدالله زا خدی علی الارض زما بچیا زما دا ننگه پدې زمکه باندې کېدا وا د عمر تبعید کو رب العالمین معاف نکو. ویل عمر ان لم یغفره عمر تبعیده ک رب العالمین معاف نکو. او څومره د دین خدمت کړې څومره عجیبه خلافت کړې خدا رب العالمین یې رې پدې زلکی سما پرتاو د دې د وجه نه چې قرآن ګوري قرآن کریم چې هر ځای کې ګوري د دې خبرې ډېر دعوت ورکوي. رب العالمین وی انسان ته څوک دا غرونه دا ونې دا ګټې دا هر یو شی زمانه یریږي بس زما یې رې په زړه کې پرته ده. سورت بقره کې پاول کې وی وان من الحجاره لما يتفجر منه الانهار وان منها لما يحبط من خشيه الله. الله فرمای گټو کې زنو گټو نا نهرو نه روان دي زنی گټي وشوي لما يشقق فيخرج منه الماء خو زنی گټي رشي دي وان منها لما يحبط من خشيه الله دا ونی دا گټي د غرنا د رب العالمین د ير نه را پریوزي کړه. عبداللہ ابن عمر دا د نبی صلی اللہ علیہ وسلم یو صحابی دی ډیر عجیب صحابی و. یو ځل په حکیم کې چې چا حج او عمره کړی الله دې ټول مؤمنانو بیا بیا نصیب کی هغه ځای کې یو زیر د بیت الله نه بیل شویر حکیم وته وی په دې ځای کې پروت دی په سجده باندې او جاړي. یو سړی ول راغی هغه چې د ده دا جړا ولیده ایسته حیران شو. عبداللہ ابن عمر و توی عبداللہ ابن عمر و توی حیرانہ کی گما زما چڑا تا ولی حیرانے زماری پا اللہ قسمی دا سپومی ام دا رب العالمین دا ایر نجاڑی او سپومی چی وانو خط کے دو تا نزدی شوی وان زما ایر سکے دا رب العالمین دا سپومی ام دا اللہ دا ایر دا وجن دا سپومی ام جاڑی ہر یو شکی اللہ رسی و اثر رب العالمین صورت حشر کی رسی وی لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. رب العالمين وي دا قرآن كدا ما پدي غرنا زل كلوه دا رب العالمين دا هيري دا وجه نبا زارا زارا شه دا خبرها دير اهم دا وزما چه کم اهم مقصدو دا مخي جمعو سر مربوط غداوا ما او تا چه دا سمر گناهونو نزان ساتل غوارو د دې لپاره یو علاج د سړي چې د رب العالمین یې رب فضل کې پیدا کړ. کله الله یې زما او ستا فضل کې ولې دا هر ناری نه هر تو غیبت ولې کې ته په مسلمان باندې بدنامه ولې تړې ته په مسلمان ته نقصان ولې رسې د بل مسلمان سپک ولې وې ته زینا ولې کې تغلا ولې کې ته بل یو کار ولې کې د دې ټولو بنیاد دا دی چې ستا فضل کې د رب العالمین یې رنشته. د دې د وجه نه رب العالمین په قرآن کې فرمایي زه چې چا پیژندلې ما الله فرمایي د کلام د حصر په طریقه زا زما معرفت چې چاته نصیب شوی دی هغه زمانه ډېر ډېریږي. الله په صورت فاطر کې رسوي انما یخش الله من عباده العلماء د الله نه د الله په بندگانو کې عالمان ډېریږي.
عبداللہ ابن عباس سے وہی عالم بھی اللہ سے تو عالم دی دے کہ دا عالم نہ کم عالم دے اللہ چی چاپی جاندلے اگر اللہ نہ دی دی داغا پا خلاف یو خبر دا دخلین نوزی دا دا لاسو دا خپون یو کار دا اللہ دیر دا وجن یو غلطی دا دا خپو دا لاسو دا نسادی دی دا دے مخی یو حدیث ماویلے دا اللہ نبی فرمائی او کسان دی و دا ابو حریرہ حدیث دے ہوگا او کسان دی چی رب العالمین ولا دا عرش دا سوری دلان دے زیور خو پاغا وو کی دو کسان سناشنا کسان دا دو کسان سوک دی پکی یو ورجلن دعته امرات ذات منصب و جمال یو با اغا انسان دا عرش دا سوری دلان دی چی او خضا و تا دعوت ورکی دا بی حیائی کما خضای ذات منصب و جمال خد دولی وی خد قدری وی خد مالدار وی خد خیستوی خد چوت نصب خضای خودی سڑی کی در رب العالمین ہی را پکیدا دادی خزی تا رسی وی چه انی اخاف اللہ زد اللہ نیری گا متا تا قتل امن شما با کدا نندی تا سوچو کا تا دی خبر بانے لگ کس سوچو کا تا نند پیس بک دا تصویر نستر گی نشیڑا ولی تا نند چی ری دیوی گناہ نستر گی نشیڑا ولی نند پا کم گناہ بانے چی ستالاس بری گی ولی تا اللہ نے ستا پزل کی در رب العالمین یہ را نشتا تا اللہ نے دے پی جندلے کہ تا در رب العالمین شان پی جندلے ستا پزل کی در رب العالمین یہ را پرتوے تا بیوی گناہ تا ہم لاس نورا چرے وے حدیث کی راغلی دی اور عبداللہ ابن عمر وی عبداللہ ابن عمر وی دا حدیث ما در رسول اللہ نا یو زل اور بیویل دو زل بیویل تری زل بیویل او زل می در رسول ویل زما وگونه دی کرنن شی کان شی کما دا حدیث محمد رسول اللہ نو وزل نی اور وزل می دا حدیث رسول اللہ نو ری وزل یو زوانو بنی اسرائیلو کی زوانو اللہ ول زوانی ور کلیوا ددی زوان طریقه دی سیوا چی یو وی گناہ بنی نبی زان نساتو چی پکما گناہ بے لاس پرے دو بس گناہ بے کو ہر گناہ تے وچ لاس بس یوی گناہ نہ اللہ نہ یہ رنا وعدہ یوی خدے تے اصل ویلے شپیت دینار بدر کماو زما سر بدکاری وکو زنا یا بدکاری دے پارا اگر خز غریب چوا مجبور وا محتاج وا چکل ولدی سڑی زوان کپل دول شپیت دینار ورکا او دو بدکاری دے پارے ارادہ وکڑا ناغی خزی ہو جڑا دا نو دا زوان ہوتا وی ولی جاڑی ولی ما تا تا سپا زور بانی مجبور کری می پزینا بانی پا غلط کئی ناغی جنی ہوتا وی آخد ہوتا وی نا ولی حضرت اللہ نیری کما دا وصفر ما دا زمان دا عمل دا وصفر ما دا عمل نند مجبور کیا دلا سا دی عمل تا زمحتاج شویم محتاجی مر بچی میری کور کے وگی ما دولگی دلاسہ دے خبر تزا دے زوان پا دے زلکی یو خبر اول لی دا یو ٹاک پا دے زلکی وہ شو ویل خواہ تو دا اللہ نا دوم رہی رہ گی چھے دا مجبور کیا دا وجنا اوز زوان ما بس دے دا غزینا بدکاری ارادے کڑے و خوب بدکاری و نکڑا بس خدا اللہ یہ پر اخپل زلکی دسی او یہ روا چلا چھے دنن نرستا باویل زد رب العالمین دا اسو گو رئیو پیغل دا دا اللہ ندوم رئی ریگی چھے دا اللہ دیری پا بینا بانی دا دی بدکیرتی گو لاس نورا چھے او زو زمائی تو زورت نشتر زد اللہ ننی ریگا مر قسمی دا وکو توبی دا ویستلا چھے دنن نرستا با زیوی گناہ تلا سورا رسو خو اللہ چی پل چا پزل کی اللہ خپل ہی رہی او زل لارو تا کلاو کی زل کی لگا ہی رالا او اسی عجیبہ ہون تی کار داو چی پدا غشپا بانے والا سام اللہ وارکلا بس دو دنیا نلا خو چی سار شو نو دا آغا پا دروازہ لکل شیو چی پلانکے کی پل رب العالمین و تا ٹول گناہونا ماب کری دیو دو دین مخ کی دیوی گناہ نڈڑا نکولا اس دی رب العالمین پزل کی خپل ہی روا چلا او دا دی توبویس تلا بس دو دی دو جنا علماء و خبر کئی
چھے دا گناہ نمخ کے دا گناہ نمخ کے یہ رد رب العالمین لوی رکاوٹ وی او چھے گناہ کل دا نوشنن بے رستا دا رب العالمین رجا دسی زلکی راوڑا یا اللہ اوم گناہگار کلمی دا گناہ توبہ و باسما نومیدی با نکے بیا بے رستا دا بلی خبری تلگا توجہ وکا اللہ قرآن کی دسی خبر کئی چھے قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت اللہ زما بندگانو چی سشیوی آگا شیوی دی ستا سورب دسی وی زما استارم ما و تاتر سی وی زما در رحمت نمن امید کی گوا ولی ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا ستارب چی دی غلطی وشو لبس توبو باسا قرآن کی صورت فرقان کی گناہوں نے ذکر کی پاخر کے بے وی الا من تابا و آمنا و آمی سس شیوی دی آگا شیوی دی خوص توبو باسا ستارب ستا تستاہر گناہ معاف کی باز عرض میں دا خبر کولا یہ را پزل کے پیدا کا چھے زما استا پزل کی ہی رہی یو لوی مقام دے زما استا سمر لوی مقام دا عرش دا سوری دلان دے بما و تعالی کی کو زما استا پزل کی در رب العالمین یہ را خویوازی دسی ہی رمنا دمین ہی رم پزل کی راولا دا اللہ پدق حدیث کی رستا یو ٹکے رے دیر اغم دیر خوک ٹکے دا اللہ نبی فرمائی یو انسان دے چاگا پا خوشی دیکی ناستے زال دیکی کینا ورجل ذکر اللہ خالیا ففازت عیناہ یو سرے زال ناستے او دیدی سترگو نے اوخی را روانی شوی ولی ذکر اللہ یا اللہ اللہ یاد کو اللہ را یاد شو دیدی سترگو نا دا خبر یاد ساتا کہ در رب العالمین دمینی دا وجینا زما استاد دیدی سترگو نا دمرا دا لکا دا مچ دا شاپا مقدار بانے دمرا اوخ کی روزی کنا سا حدیث کی راغلی محمد الرسول اللہ فرمائی پا دس سرگو بانے اللہ دا جہنم اور حرام کرے چا اللہ دا لدس توفیق در کی لگون تی کینہ یو جیتا اللہ تا سوالو کا و اللہ را یاد کا دا ٹولو نلوی کا مال پا انسان کے چرے دا دی خبرے دیر دیر سوچ کوا چھ اللہ نستا پر از لکی سم رئی را پرتا ہوا عمر ابن عبدالعزیز رحمہ اللہ دم یو دیر لوی عالم تیر شہر ہے لوی بزرگ تیر شہر ہے دیر خسڑے ہو دیر دے بادشاہو او اللہ والا پر دنیا بانی حکومت ور کرے ہو غٹ بادشاہی پر مسلمانانو کی ددی امت پر مسلمانانو کی غٹ بادشاہی کی یعنی دیر زمان دیر رقبے پا قبضہ کیوا دا عمر ابن عبدالعزیز رحمہ اللہ خز مغیرہ ابن الحکم توی مغیرہ ابن الحکم ما دیر خلق لی دری دا عمر ابن عبدالعزیز پا بارک کس دانوی ما چی روجی بے گنی دیری نیولی گنی منزون بے دیر کول گنی زکاتون بے دیر ور کول گنی حجون بے دیر کول دا خبر زد آگا دا سیپت نبیانو دا آغا دا رب العالمین نا دیری خبر بیانو چی دا اللہ نا دا کمالو اللہ ورکلو چی دا رب العالمین نا بڑی ریدی دو بس ما خستن بوئی چی منز بے کلو کو سنت بے پخپل زیبانے وکلت نو پخپل زید مانزکی بکی ناس دا خزی وئی بادشاہ دے دا اللہ یہ رے پزل کی سا عجیبہ ہونتے پرتا خزی وئی چی زید مانزکی بناس تو ناس تو لاس بے چوت کلل او در سترگو نبی غاٹی غاٹی اوخ کی را روانی چکل با او بے جلل او بے جلل چھ او بے جلل پدی دوران کی بولا خوب راگی است بود شب بیا با چرائی شنو بیا با دکشان پا جڑا بانی لاس پوری کو بیا با پدی حال کی بولا خوب راگی دسی سڑے چھ در رب العالمین نائی پزل کی ایر پکی دسی انسان ما دا عمر ابن عبدالعزیز پشان بل سڑے ندی دے عمر ابن عبدالعزیز یو ذل کور کے کور تراغے پلی خزی تاوی خلیفت المسلمین دے خزی تا خزی پی دے زڑاگون تے شڑی دے پاس روا چلا دوانا پا بھی سرکی شڑی کی سم لاستل ندا خاون دے عمر ابن عبدالعزیز و تاوی خزی دا بیق علاقہ کی چی منگو کنا دیر نعمتو نو نوی نوی کمبلی وی نوی نوی بستری وی ہر نعمت با ملاوی دو زارق کسی او تلگر آیا دکھا
دا لاسی پر خپل خزر پاسی خو دے اخزر قارور غی لاسی ولر سی تیری گزار کر ویل سڑی نن دی خزور شترے نن دی خو وشترے خو نن چیرینو تپ من خرچہ نہ کے بس تعالی خو نن اللہ با چئی در کرے دا تعالی خو اللہ تعالی نن دسی حکومت در کرے دے چی تا ہر نعمت چی حاصل ولی خو نی راکے عمر ابن عبدالعزیز دی خزر خوانا پاسی دا او دستر گو نیوخ کی روانی شوی او پخلبانی دا تکیوا چی خزی خپکی گا ما انی اخاف اللہ دا اللہ نیی رمی دا چی دا دا حکومت سامان کزی بیزی استعمال کم زبا دا قیامت پورز رب العالمین تس جواب ورکو او خزی وی دستر گو نیو دا جڑائی چی دی رضی تکلا ما اللہ تسوالو کو چی یا اللہ دل دا جہنم دا عذاب نا امن ورکا دا زلکی سمن دا رب العالمین نایی رپکی دا لوی کمال برونو دای چکلا اللہ او پی جنا او دا اللہ دا دیری دا خبرا ہر وقت کی تا سوچو کا تو ولی دا گناہ کے زکے کے چستا دا رب سرا چکم عذابون دی کم مقام دے ستا دا رب ستا دا غیب خبرا پا ذہن کی ندا تاوشو بخاری کے چکم صحیح حدیث راغلے کلچے دری کسان اوگ دا قیسرا خو کلچے آگا یو نوجوان خپل رب تشے وسیلہ کئی آگا یو نوجوان آگا رب تخپل ییرا یا اللہ تا تخپ ترا چمائی وی خزل سل دینارا ور کریو او آگی نمی خپل حاجت او اختل مطالبہ کریو خو یا اللہ چھ دا آگی ما تا یو ٹکے ویلیو چی عبداللہ اتق اللہ دا اللہ بندہ دا اللہ نہ ویرے گا ویزہ دیدی ٹکی دا اللہ دیری دا ٹکی یا اللہ کستا دیری دا وجہ نظر دی خزی نرا پاسی دلے ما یا اللہ زمانگ ندا گٹ لرے کچھ منگ استبار تاوزو گرزو با دا دیر یا عجیب خبر را زنی سلپ و علماء طول عمر بے نجر را یہ را خندا بے وام طول عمر بے چرتا خندا نہ کولا پریشان بو او دا یو خبر یا رسا تای دا یوازی دا سلپ و طریقہ نا دا زمانگ لوی امام محمد رسول اللہ دا غب مبارکی امام ترمیزی دا خبر ذکر کئی چھے دا محمد رسول اللہ طریقہ دا و حدیثی روڑے چھے محمد رسول اللہ دائم الفکرام متواصل الاحزان دا اللہ نبی با ہمیشہ پارا پا سوچ و فکر کے ہو پریشان با ہمیشہ پارا پا دنیا بانی نو پریشانا چگنی زمان کٹے نہیں و زمان پٹے نہیں و زمان کور نشتا دا اللہ نبی با ہمیشہ پارا دی خبر سوچ کا ہو چی زمان رب خوشا لئی که زمان رب خپئی ہمیشہ پارا دی بے پکا ہو دا امت تم ترغیب ورکڑے ہو صحیح حدیث کی راغلی دا اللہ نبی او زلب صحابو توئی لو اعلم انی ارام آلا ترہو ما چی سولی دا لاغتا سنائی نہیں زج سینہ ماغتا سنے نہیں دا اللہ نبی پا دنیا کی جنت ہم لی دلے و جہنم ہم لی دلے و جنت نعمتون ہم لی دلے و جہنم عذابون ہم لی دلے و او بے صحابہو تک وی زما صحابہو اسمان چغار کئی حق دا چی اسمان چغارو کی ولی پا اسمان کی دا سلور گتو زینشتا مگر ہر یو زی کی ملائک رب العالمین تا پسجیدہ پراتری بے صحابہو تا وی زما صحابہو لو تعلمون ما اعلمو لزہکتم قلیلا ولبکیتم کثیرا زما صحابو زما پا علم کی چکمی خبری کرا ستاسو پا علم کیوئے تاسو با جڑاو زیادہ کولے خندہ با مکمہ کولے تاسو با دخپل خزونا پا بیسترو بانے خپل لذت نوے حاصل کرے تاسو با یو میدانونو توتیوے او تجعرون الاللہ اللہ تبا کڑن چیدلے چی اللہ منگم آپ کا تا رب نرے پی جندلے کستا پزلکی در رب العالمین پتہ ولگی را قدر راغے او دے پی جندہ تبا در رب العالمین یو خلاف ملک یو بزر تچاوی لے ویلی تا ولی نخاندی در طول خلق خاندی زکنن زمانہ کی چیتا سوچو کی چا سر دری خبری سوچم نشتا چی زمان پیغمبر دیر خندانہ رکڑی زمان مور عائشہ فرمائی رضی اللہ عنہ ما دا اللہ نبی پر طول عمر کی چرتا پر ڈکا خلخان دے دلے ندے لیدرے که زیت نزیت خبر برالا زیت نزیت مسکے بشو خخندہ پر ڈکا خلخان زمان پیغمبر چرتا ندکے نو دی عالم تا چاویل دی بزرگ عالم تا ولی تا نخان دے تغوتے و شیر ویلے و دیر عجیب شیر دا خبر اولی سنگ و خاندو سرنگی تا تا پتشتا
وكيف تنام العين وهي قريرة ولم تدري في أي المحلين تنزل. سترگی بسنگ پیا خبانے پختری کا خوب قلاریو کی پتا دا تشتا چی پا کم زی کے بس عملے جہنم کے بس عملے کو پا جنت کی ردی پی سالہ دا تنہ دا معلومات تا تا دی معلومات نشترے سنگ دسترگی اخیگی سرنگی دل خوب در دی تار دی دا وجنا دیر سوچا دا خبرہ لگا دی یو مختصر خبرہ کو مغرا سنگ با دسی زلکی دسی یو سوچ پیدا شی چی زما استا پا دی زلکی ہمیشہ در رب العالمین یہ رب رتے دی علماء یو طریقہ ذکر کے یو دیر خ خبرہ اگر دسی ری یو خود دسی کارو کا دا دسی خلقو سرمکینا چی دا کمو خلقو در رب العالمین دی یہ رنی دا دی خلقو سرمکینا عمر بن الخطاب بویلی لا تصاحب الفجار لتعلموا من فجورها دو گنہگارو سره مکینه تمام دا غونه گنای زکی دا خبر یا تا او دا به ویلی واعتزل عدوک دو دشمن نریم پډړه شا او دا به ویلی وحذر صدیقک الا الامین دا غ دوست نم زانو ساتا چې امانت پکې نه امانتدار دوستی هغه نه خیر دا غ سره به ویلی امین دوست پیجنی هو الامین من خشی الله امین دوست اغی چی در رب العالمین در نور و دوستان و سرم دیر اختلاط مکار عرض می دا خبر کولا خط طریقه بده سی ویده سی سار چی کل ترا پاسی گی او جماعت تلار شی منزو پسی روستا یو پینزم این تکینا لک سوچو کتا تا پتشتا یو زل دسی وخر آروان ده ولتب پتی ساق و بی ساقی دا پندی بده دی یو بل سر یو دی شی دسی وخر آروان ده دا وخر آروان ده تستاد دی بدن نبا ساوزی قرآن کریم کی اللہ فرمائی وجاءت سکرت الموت بالحق ذالک ما کنت دا سی وخر آروان دے دا مرخ سل کئی بدبانی شروع شی دا آقا خبر و چی تاتی تکتا دیتا کل سوچو کا دام سوچ کی دا وکلا چی دا سی وخر آروان دے چی تا بخلق پو گو بانی دی خبر تا دام پا ذہن کی دا و دا شناختی بدا پاسی دا پاس کیری او دا رب ملائکی بل رائشی و تپوس باکی دی خبر دا هر وقت کی هر ورز دا سی و ذہن کی دا و معمولی گونتی سوچ دے لگ گونتی او دام سوچ کا چی ورز را روان دا قیمت میدان را روان دے دا طول خلق بل غلی دا رب العالمین مخی تا بولاری رب العالمین بل اری و سلین دا تپوس کی دا عمل دی ولی کلی و دا دی ولی کلی و دا مناقشه دا محاسبه بشروعی دام یاد سا تا یو زیر روان دی جهنم و تویل کی جنت دا دا اغی جهنم دا پل دا پاسا پا غیر تلل نکی گی اللہ پا قرآن کی وی و این من کم الا واردوها هر سڑے با دی جهنم دا پاسا ورزی دا سوچ کو کل ما او تاکاو زما او ستاب پا دیز لکی با دا رب العالمین ہی را پیدا شی دا دی دا وجن منگ بم دا دعا کو اللہم اقسم لنا من خشیتکا ما یحول به بیننا و بین معاسیک آمین وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.